افغان ځواکونو نن یو ځل بیا پر دښمن قیامت جوړ کړی. دا چې په کوم ولایتونو کې تازه عملیات ترسره کړي، څومره ترهګري وژلي، په دې ویډیو کې را سره وګوري. یو چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشي. افغان ځواکونو په دریو ولایتونو کې سلویخ طالبان وژلي. افغان ځواکونو په هلمند، پاریاب او بلخ ولایتونو کې د مهمو غړو په شمول سلویخ طالبان وژلي دي. له ملي دفاع وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې افغان ځواکونو په بلخ، هلمند او پاریاب ولایتونو کې د طالبانو پر سیمو چرنیز عملیات ترسره کړي چې په پایله کې د یادې ډلې سلویخ تنه وژلي او تر شلو زیاتې سخت ټپیان کړي دي. د سرچینې د معلوماتو له مخې په دې عملیاتو کې د طالبانو ګڼ شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي او یو شمېر سیمې د یادې ډلې له شتون څخه پاکې شوې دي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوه، ویډیو لایک کړئ سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.